السلام عليكم ملګرو، نن زه راغلی یم د دوکې کې د امیر کمپیوټر ویزیټ کوم، امیر انسټیټیوټ آف کمپیوټر سټډیز. اوس راځو، امیر الله صاحب دا ټیم ورسره موجوده ده او یو بل شاګرد چې کوم د هغه هم ورسره موجوده ده، دلته چې دی سټډي کوي او دا ټیم کلاس چې سوی ده. نو اوس راځو موږ امیر الله صاحب طرف ته، تاسو وخت ډېر نه اخلم چې دی سی د کمپیوټر په اړه. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام سر. دلته کمپیوټر چې کوم کورسز دي، دغه وطن رڼا واچوي او کوم خلک چې دلی ټیم نه شي ورکولی، نه شي راتلی، او ډیپلوما هغو سره وي، لیکن هغه صرف لږ یو څه انسټرکشن ضرورت یا هغو ته. نو د آنلاین کلاسز هم شته، تاسو سره نظام شته که نشته؟ د آنلاین کلاسز لپاره خو ما تیاری کړې ده تقریبا دا لس پنځلس ورځې سلامه ښځه لګیا یم، اسې سه ویډیوګانې ما ریکارډ کړې دي د یوټیوب دپاره. ما چې کوم دی په یوټیوب کې چینل دی امیر کمپیوټر اکیډمي ډسټرکټ دوکۍ، د دې په نامه باندې یوټیوب لا ما یو چیلنج جوړ کړی دی او ما چې کوم ویډیوګانې ریکارډ کړې دي. نو انشاءالله تعالی زر تر زره به دا ویډیوګانې آنلاین یوټیوب ته ورسول شي. او بس دې کوم خلکو ډیپلوما بار حاصل کړي وي یا فارغلي وي یا لکوټ یا بل ځای راغوښتي وي او کار نه وسته، د هغوی دپاره خو بالکل د لوی مرسته سهولت موجود دی. که آنلاین دپاره کورسونه غواړي، آنلاین کورسونه ورکولی شو، او که دلی اکیډمي ته راځي د هلته موږ چینل. کوم سر د آنلاین سې کوم یو پروګرام ته سر سټارټ کړی دی، یو یوټیوب چینل له طرفه ته خلکو ته کوم کمپیوټر معلومات چې دي هغه ورسوي سټپ بای سټپ. دا تقریبا 100 منټ ویډیو ویډیو یعنی سٹیپ بائی سٹیپ ویڈیو او سٹیپ بائی سٹیپ کورس ما خپل تر داو سپور ما ته نمخ تر غلې دي او نما کتل دي. ان شاء الله تعالی از ما سي کم چینل دی او کم ویډیو کار دا به بالکل سٹیپ بائی سٹیپ صحیح سیدر نه کم طریقه کار می سره نه سٹیپ بائی سٹیپ کلاس وی دغه تر اب سٹیپ بائی سٹیپ ویډیوز ریکارډ کوم او اپلوډ کوم په یوټیوب چینل. صحیح. دلته یو بل مشتر ګرای موجود ده، کوم لای دلې تعلیم حاصل موخه طرف ته موږ راځو، سلای د اکیډمي بار کې سي اي او مطمئنه ده کنه نو ماشاءالله سر ما خپل د کمپیوټر ډیر شوق او په دې تر لږ دلې می د شلا وخت سره د لیستې چې من کورس هم ستا او یو کال کورس هم ستا او هغه باید بس ته غټ خوش خبری ده ده سي موږ ته ریجستر ډیپلوما هم ملاوي او دا ډیر غټ خبر ده. نو دا ډیپلوما څه کوم ده؟ دا کوم کې بل کې څه کوم ته د ملا وسو؟ دا صرف یو بلوچستان په لول کار کوي که پاکستان کې مت هم کولای شي؟ ار پاکستان نو دا ست ریجستر ده هر ځای دا کار کوي. نو دا څه ماشاءالله ډیر ښه زبردست ماحول دی. نو موږ سر ست موږ ته ډېر ښه زبردست لکچر راکوي، هر سټوډنټ دا جلا جلا مثال پردان پردان دی لکچر راکوي. نو د لیستې ما ډېر ښه زبردست ډېر شیان زده کړل، که هغه ایم ایس ورډ دی، که ایم ایس ایکسل دی، ایم ایس پاور پینټ دی، او ټایپنګ ماسټر دی. ماشاءالله ډېر شیان زده کړل، زه ډېر متاثر یم سر. دلته تا سون ټیم کې چې د دې تاخیره ډېر ښه دی اخیستی ده،